Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zamung nanane lecture day lecture number 159, and this is about diffusion and effusion. Pa nanani lecture number 159 ki bamunga diffusion or the diffusion sara related topic chikam de awa effusion de da discuss ko or the di sara the diffusion or effusion pamaski chikam differences di awa baham explain ko. Awalane topic de zamunga diffusion. Diffusion of gases ba satawelaki. Awalane topic zamunga dayush. The diffusion the para definition dasade the spontaneous mixing of different non-reacting gases by random motion and collision to form a homogeneous mixture. Is known as diffusion. That the diffusion the para definition show the spontaneous mixing of molecules of different non-reacting gases by random motion and collision to form a homogeneous mixture. But the definition ki yaw takiragale the spontaneous mixing. The spontaneous mixing na murad da de chi haga amal ya haga process chi haga pakhpale bandi ki yagi tamunga vayu spontaneous process ya spontaneous method. No dalta mixing de no da mixing hum yo process de yo amal de khuda spontaneous mixing de chi haga pakhpale bandi ki the cha ki the 2 या the 3 या the 4 gases मतलब چې څومره gases تاسو راغستې وي دا غي spontaneous mixing کیږي په خپل باندې هغه mix کیږي خو د کم قسمه ګیسونو نو اولنی کنډیشن پکې دا یاد ساتئ چې هغه نان ریاکټینګ ګیسز وی چې دا غي خپل په مس کې مطلب هیڅ قسمه ریاکشن نه کیږي یا د ریاکشن کېدلو پوسیبিলিټي نه وي او بل خبره دا ده چې د صد وجنا diffusion چې یا spontaneous mixing کیږي نو پاغه اکی اولنې ریزن راځي چې random motion د وجنا چونکی ګیس molecules random motion کوي د دې random motion د وجنا spontaneous mixing کیږي او بل ریزن د دې لپاره د collision چې دغه molecules خپل په منځ کې چې د collision هم کیږي نو د دې دواړو reasons د وجنا spontaneous mixing دغه gases په منځ کې کیږي او دې ته ویل کیږي diffusion. خو diffusion با تر کلی پوری کیږي یا دا mixing چې دا به تر کلی پوری کیږي نو د دې لپاره هم دا کنډیشن یاد ساتئ چې کله هم دغه gases mixture چې یعنی مطلب دا خو mixture of gases وي خو چې کله د دې نه homogeneous mixture جوړ شو homogeneous mixture نه مراد دا دی مثال په تور باندې دا دوا gases دي ٹھیک شو او دا دوا gases چې کله هم موږ mix کو یو ګیس دا دی یو ګیس په دې سلندر کې یا دې کنټینر کې پروت دی او دا دواړه ګیسونه چې دي دا مونږه مکس کو چې دا ګیس می دې ته راواچو او د دې کمپوزیشن آل اوور د کنټینر او هر پوینټ باندې د دې کمپوزیشن یو شان شو دې ته ویل کېږي څه شي هوموجینیوس مکسچر ته تاسو بل نوم ویلی شئ یونیفارم کمپوزیشن نو چې کله د دې کمپوزیشن یعنی مطلب یو شان شي په هر پوینټ باندې بیا ورته موږ وایو هوموجینیوس مکسچر او په دغه ټیم کې چې کله هوموجینیوس مکسچر د دې ګیسونو نه جوړ شي بیا به ډیفیوژن چې دی هغه څه شي سټاپ بشي بل ډیفینیشن د دې لپاره داسې دی بل ډیفینیشن سیکنډ د spontaneous flow of molecules of gases from a region
a region of higher concentration, from a region of higher concentration to a region of lower concentration, to a region of lower concentration is called diffusion. The diffusion next definition, the spontaneous flow of molecules of gases from a region of higher concentration to a region of lower concentration. د دې نه مراد دا دی چې کله ګیس مالیکولز په خپله باندې فلو کوي د هغه ایریا نه د هغه ځای نه چې هلته د دغه مالیکولزو کنسنټریشن زیات وي او داسې ریجن طرف ته ځي چې هلته یې کنسنټریشن یا بیخي نه یا کم وي. مثال په طور باندې د دې اگزامپل داسې دی، دا یو کانټینر دی، په دې کې ګیس چې دی هغه بند پروت دی او لیټ سپوز دا ما کولاو کو د دې نه مې دا چې کوم له پاسه پیدا سر پروت دی، دا مې تیسه کو لر کو. اوس چې کله هم د دې نه زه دا سر لر کړم دا ګیس خو په دې ځای باندې نه پاتې کېږي، دا به د کولیژن او د رینډم موشن د وجې نه څه کېږي فلو کوي به. چې کله دا ګیس مالیکولز فلو کوي نو په دې او فرست ټایم کې د دې کنسنټریشن په دې ایریا کې یا په دې ریجن کې څه دی سیوا دی، د دغه مالیکولز مقدار کوانټیټي چې ده هغه ډېره زیاته سیوا ده پر یونټ والیوم. نو چې کله د دې ځای نه دا هایر کنسنټریشن شو او د دې ځای نه بل ځای ته داسې یو ایریا ته ځي، مثال په طور باندې دې ایریا ته دی راځي او دلته د دغه ګیسز چې دی یا خو بیخي کنسنټریشن شته دی نه، مطلب دا مالیکولز دغلته شته دی نه، اویلیبل نه دي، او یا اویلیبل دي خو په لږ مقدار کې دي او د دې ځای نه د دې فلو شروع شي په خپله باندې دې ایریا ته دا راشي، نو دې ته ویلی کېږي څه شی ډیفیوژن. خو دا دواړه چې دي دا به هم هله سټاپ کېږي، د دې مومنٹ د دې ځای نه دې ځای ته هله به سټاپ کېږي چې کله دلته او دلته دواړو ځای کې هایر ریجن او لوور ریجن دواړو کې د دې کنسنټریشن څه شي یو شان شي، نو بیا به ډیفیوژن څه شي سټاپ شي. دې عمل ته ویلی کېږي څه شی ډیفیوژن. ډیفیوژن ولې کېږي د دې لپاره ریزن یاد ساتئ. فرسٹ ریزن دا دی اولنی چې کله هم د ګیسز کاینیټیک انرژي چې دا ډېر زیاته میکسیمم وي، های وي، نو بیا به ډیفیوژن چې دی هغه کېږي، پاسبل وي. دویم نمبر دا دی چې ګیسز ډیفیوژن د رینډم موشن د وجې نه هم کېږي، رینډم موشن. نو رینډم موشن خو دا کوي، دا د دې یو پراپرټي ده، دې وجې نه ډیفیوژن هم کېږي. او دریم نمبر چې دی، دریم نمبر راځي څه شی کولیژن آف مالیکولز، چې د دې ګیسز په منځ کې کولیژن کېږي، ګیس مالیکولز په منځ کې څه کېږي کولیژن کېږي او د دغه کولیژن د وجې نه ګیسز چې دي هغه فلو کوي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته یا داسې ایریا ته چې هلته د هغې مولیکولز نه یا یې خو کوانټټي مقدار کې صحیح کم وي، نو هغه ریجن طرف ته دا څه کوي مومنټ کوي. نو د دې دریو ریزنز د وجې نه ګیسز چې دي هغه څه کوي ډیفیوژن کوي. لیټ سپوز ما دا یو کنټینر راغستی دی او په دې کنټینر کې دوه ګیسز دي، یو ایکس دی او بل وائی ګیس دی. ٹھیک شو جی، د ایکس کې هم نان ریئیکټنګ ګیس دی او په دې کې هم دا دوه نان ریئیکټنګ ګیسز دي، خو دا دواړه مې د یو بل نه سیپریټ کړلي په سمه دي په یو پارټیشن باندې، دا هغه پارټیشن. اوس چې کله هم دا دوه ګیسز یعنی مطلب دا چې دا دواړه د یو بل نه جدا دي په دې پارټیشن باندې، او لیټ سپوز د دې نه ما دا پارټیشن چې دی دا څه کو لر کو. چې کله هم د دې نه زه دا پارټیشن لر کما نو دا دوه ګیسز چې دي دا به د یو بل سره څه شي میکس بشي. لیټ سپوز دا ایکس دی، ٹھیک شو جی، دا ایکس ګیس دی او دا یو چې دی دا پکې وائی ګیس راغی، دا شو پکې وائی ګیس، صحیح شو. د دې دواړو میکسینګ چې دی هغه وشو د څه د وجې نه، د رینډم موشن د وجې نه، د هایر کاینیټیک انرژي د وجې نه، د هایر کنسنټریشن د وجې نه، د دواړو په خپل ځای باندې لکه دلته د دې وائی کنسنټریشن سیوا دی، دلته د ایکس کنسنټریشن سیوا دی، نو ایکس به دې ته ځي، بیا د وائی دلته سیوا دی نو دی به دې لوور ته راځي، نو د هایر کنسنټریشن د وجې نه او بل دا چې د کولیژن د وجې نه دغه ګیسز چې دي دا دواړه څه شي میکس شي
او فاینلی د دې دواړو ګیسز په منځ کې څه جوړ شي هوموجینیس میکسچر جوړ شي او دې عمل ته موږ وایو سمپل ډیفیوژن د دې اگزامپل چې دي د دې اگزامپل عام چې کوم دی مثال په تور باندې د ګلونو نه موږ چې کوم فلاورز اخلو د هغې نه هغه سمیل چې دی هغه زموږ طرف ته راځي ټیک شو دا د دې یو اگزامپل دی بل د دې اگزامپل دی برسټنګ آف ټایر چې کله ټایر چې دی هغه برسټ شي هغه سورې نشي ګورې پنکچر نشي موږ ته چې کوم پنچر وایو پنچر د دې نه کېږي خو ساده سمپل وډزېږي د دې دغه وشي برسټنګ وشي نو دا برسټنګ چې دی دا یاد ساتئ دا وګورئ د ډیفیوژن اگزامپل دی برسټنګ اف ا ټایر چې دی دا د څه شي اگزامپل دی هر شی چې برسټ شو خو چې په هغې کې دنده ګیسز وو نو دا به د اگزامپل یي د څه شي یې د ډیفیوژن دویم نمبر پروسس دی زموږ سره افیوژن افیوژن داسې لیکلی کېږي او د افیوژن ډیفینیشن داسې دی the escaping of gas molecules one by one without collision چې په دې کې به collision نه کېږي د collision نه بغیر through a very small hole from a region of higher concentration to a region of lower concentration. Yeah, that's a very small hole from a region of high pressure to a region of lower pressure lower pressure is known as effusion. effusion به مونږ دې ته وایو چې کله ګیس مالیکولز چې دي دا اسکیپینګ کوي اسکیپینګ نه مطلب دا بهر ته راوځي مثال په طور باندې دا کنټینر دی او د دې نه یو څیز چې دی بهر ته راوځي دې ته موږ وایو اسکیپینګ خو داسې بهر ته نه چې موږ یې سر کولاو کو دا اسکیپینګ نه دی بیا صحیح شو یو سمال هول په ذریعه باندې چې کله دا راوځي دې ته بیا اسکیپینګ escaping of gas molecules one by one یو بهر ته راوځي without collision د collision نه بغیر چې دا collision به پکې نه کیږي through a very small hole from a region of high pressure د داسې یو ځای نه راځي چې هلته د دې پریشر سیوایي هلته د دې کنسنټریشن سیوایي او داسې یو ځای ته راځي چې هلته د دې کنسنټریشن یا پریشر چې دی هغه لوی کم وي دې عمل ته بیا ویلی کېږي څه شی افیوژن د دې ډیفینیشن تاسو داسې هم کولی شئ the escaping of gas molecules one by one without collision through a molecular dimension نم دلته مراد دا دی دلته یو ټکی استعمالیږي molecular size یا molecular dimension نو د molecular size یا molecular dimension نه مطلب دا دی چې کم اسکیپینګ پوینټ د مثال په تور باندې دا کنټینر دی او د دې دا اسکیپینګ دا هغه هول دی خو په دې هول کې شرط دا دی چې د دې نه په ټایم باندې ایټ ا ټایم صرف یو مالیکول چې دی هغه پاس کیږي نو بیا به حاله دا مالیکولر ډایمنشن والا سایز والا هول وي یا مالیکولر سایز والا هول به وي او دې عمل ته بیا ویل کېږي څه شی افیوژن په افیوژن کې دا خبره یاد ساتئ چې دلته کولیژن عام مالیکولز په منځ کې کولیژن نه کیږي ٹھیک شو جی خو خبر دادا چې کولیژن کیږي خو with the walls of the container چې کله دیتا هول ملاو شي فکسډ هول یا مالیکولر سایز ډایمنشن والا هول دی ته ملاو شي نو دی بیا دی والز اف د کنټینر سره کولیژن کوي او بیا بهر ته ون بای ون چې دی تھرو دغه هول مطابق چې دی بهر ته وځي د عمل ته ویل کېږي څه شی اسکیپینګ وته وي خدای یاد ساتئ چې دند کولیژن کیږي with the walls of the container سره د دې د وجې نه هاي پریشر چې دی هغه کریټ کیږي او بل خبره دا یاد ساتئ چې هاي پریشر چې دی دا یوازې په کولیژن باندې ډیپند نه کوي بلکې دا په کنسنټریشن باندې هم ډیپند کوي
چې کنسنټریشن څومره زیاتیږي مالیکولز مقدار کوانټیټي څومره سیوا کیږي نو د پریشر چې کوم مقدار دی او پریشر چې څومره دی هغه ورو سکیږي سیوا کیږي نو های پریشر چې دی هغه جوړیږي د څه د وجې نه یو خو د کولیژن د وجې جوړیږي خو بل د های پریشر چې کریټ کیږي دا د کنسنټریشن د وجې نه د کوانټیټي اف د مالیکولز د وجې نه هم څه کیږي کریټ کیږي فار ایگزامپل دا زما سره یو کنټینر دی ٹھیک شو جی او په دې کنټینر کې دی سایډ ته چې دی ګیس مالیکولز دي ٹھیک شو جی ګیس مالیکولز دي او لیټ سپوز دی ته دا هول چې دی مالیکولر سایز والا هول چې دی دا څه شو میلاو شو نو بیا دې څه کوي بیا دغه ګیس مالیکولز چې دی with the walls of the container سره دا څه کوي کولیژن کوي او د دې کولیژن په ریزلټ کې دو رو ون بای ون چې دی هغه بهر ته راوځي دې عمل ته سمپل کیمستري کې مونږ وایو څه شی افیوژن خدا خبره یاد ساتئ چې کولیژن د مالیکولز په منځ کې دلته نه کیږي او کولیژن به کیږي with the walls of the container دا د ام سی کیوز لپاره ځان سره یاد ساتئ ریمember this د دې ایگزامپل یو ایگزامپل دا دی چې کوم زمونږه ډیلی روټین کې راځي اکثر دا بر ډے چې کوم پیدایشي روزي ماشومان اکثر مناوي د دې په کور کې دا پیرنټس چې دا مناوي نو چې کله د دې سلیبریشن کې دوه هغه پوکڼۍ چې دي هغه اوپر سي یا بل څه خوشحالي کې هغه پوکڼۍ چې دي بیلونس چې کوم دي هغه اوپر سي ټیک شو هغه د هوا نه ډکېږي چې کله دا دوباره ورواچي نو لږې ورځې پس مطلب یو ورځ پس یا دوه ورځې پس دا ورو ورو په خپله باندې څه کېږي شرینک کېږي د دې نه هغه ګیس چې دی هغه بهر ته وځي نو دا یاد ساتئ چې دا د اسکیپینګ of ګیس د وجې نه یا سمپل د افیوژن د وجې نه دا بیلونس چې دي دا څه کېږي دا شرینک کېږي او بل اگزامپل د دې په ډیلی لایف کې پنکچرینګ اف ټایر دی چې کله ټیر چې دی هغه څه شي هغه پنچر شي مونږ عام پښتو کې پنچر وایو دا اصل کې پنکچرینګ اف ټایر دی او چې کله ټیر چې دی هغه پنچر شي برسټینګ ډیفیوژن دی او چې کم ګیس دا ټایر کې پنکچر راشي ټیک شو پنچر شي ټایر نو بیا دغه اگزامپل چې دی دا د څه شي دی دا د افیوژن دی اوس د ډیفیوژن او د افیوژن په منځ کې چې کوم ډیفرنس دی نو هغه ځان سره نوٹ کړئ چې د دې دواړو په منځ کې ډیفرنسز چې دي هغه دا دي دلته به ولیکو چې ډیفیوژن ٹھیک شو جی ډیفیوژن او دې سایډ ته مې ولیکو افیوژن د دې دواړو په منځ کې ډیفرنسز دي دلته او دلته نو فرست پوینټ یاد ساتئ چې اولنې مونږه د دې ډیفینیشن د دې لپاره غټ ډیفرنس دی د چا لپاره د ډیفیوژن او د افیوژن لپاره غټ ډیفرنس دی د دې ډیفینیشن دی چې دلته اسکیپینګ اف ګیس دی دلته سپریډینګ یا میکسینګ اف ګیس دی ٹھیک شو جی اولنې ډیفرنس چې دی هغه خو دا شو چې دلته میکسینګ اف ګیسز دی میکسینګ دی اونلی میکسینګ اف ګیسز او په دې کې اسکیپینګ اف ګیسز دویم ډیفرنس د دې لپاره دا دی چې دلته میکسینګ کیږي ډیو ټو کولیژن ود مالیکولز at random motion پکې هم انوالو دی ٹھیک شو هایر کائنیټیک انرژیز پکې هم انوالو چې د هاي کائنیټیک انرژي د وجې نه random motion د وجې نه کولیژن ود مالیکولز د وجې نه ډیفیوژن کیږي او په دې ځای کې صرف او صرف افیوژن کیږي کولیژن د وجې نه خو دا کولیژن چې دی دا څه دی دا with the walls of the container دی ٹھیک شو درېیمه خبره پکې دا ده درېیم ډیفرنس دا دی غټ ډیفرنس چې دلته مالیکولز چې دی هغه موومنټ کوي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته او دلته چې دلته مالیکولز موومنٹ کوي د هائی پریشر ایریا نه لو پریشر ایریا ته یا لو پریشر ریجن ته چې هغه مالیکولز ون بای ون تھرو ا سمال هول لوزي دلته بل ډیفرنس د ډیفیوژن د پاره دا شو چې دلته مطلب اوورال میکسینګ کیږي په هر سایډ باندې ایوری ډایرکشن باندې ډیفیوژن چې هغه پاسیبل دی دلته به ولیکو ایوری ډایرکشن کې ګیس مالیکولز چې هغه موومنٹ کولی شي خو دلته چې دلته په هر ډایرکشن کې مطلب هغه نه راوځي
through a small hole راوځي یا دلته به مونږ وایو چې مالیکولر سایز والا هول نه د دې سکیږي اسکیپینګ کیږي نو دا شو د افیوژن لپاره بل ډیفرنس چې هغه دا دی چې په دې ډیفیوژن کې 2 گیسز یا 3 گیسز یا 4 گیسز یا مور 2 or more gases تاسو اخلي دا پکې انوالو وي په ډیفیوژن کې د یو گیس نه انوالو بلکې د یو نه سیوای ٹھیک شو او افیوژن چې دی هغه صرف او صرف د اونلی 1 گیس کېدل شي افیوژن د 1 گیس کېدل شي او د ډیفیوژن چې دی دا د یو گیس لپاره نه دی ځکه دا مکسینګ دی بل ډیفرنس پرې کې دا یاد ساتئ چې دا په لیکویډز کې هم کېدل شي ډیفیوژن ٹھیک شو او په گیسز کې هم کېدل شي او افیوژن چې دی افیوژن داسې یو فینامنا ده چې دا صرف په دې کې صرف او صرف یو گیس انوالو وي بل گیس نه اونلی 1 گیس انوالو وي ٹھیک شو اونلی 1 گیس انوالو چې په دې کې صرف او صرف یو گیس انوالو وي په افیوژن کې او یا دا صرف او صرف په څه کې کېدل شي په گیسز کې کېدل شي افیوژن صرف او صرف په گیسز کې کېدل شي او ډیفیوژن چې دا په لیکویډز او په گیسز دواړو کې کېدل شي نو دا د دې دواړو په منځ کې ډیفیوژن او د افیوژن په منځ کې غټ ډیفرنسز چې دي هغه دا دي دا 6 چې کوم ډیفرنسز ما ولیکل دا یاد ساتئ یو ځان سره پوینټ آوټ کړئ که دا چېرته ټیکسټ بک کې نه یا تاسو ته بل ځای کې نه میلاویږي او کوېسچن پې راشي چې write the differences between diffusion and effusion نو دا یې غټ ډیفرنسز دي او دا تاسو شارټ حالت کې لیکلی شئ